हदारा तो आया चिदस्ता समसा लेदा डॉक्टर साहब नोप दशपे पे खूब के टैक्टर चलू मा ना खजा मेरा सर जंगूना कई खखा तो खुलवाजा का आह बस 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 दावाला दादा दी बार दुकानदार नरावाला नेक्स्ट वाओ یارا ڈاکٹر صاحب دل تا کو نیک سوک نشتا دار چالوم دے بس یو زی منو انتا توے مکن میلو رازا دل تکینا ام پولارا دا دوی راتا ڈاکٹر صاحب راتا ولی کلا خراک دیخوا کاکا دا ټوله دوی والا او دا یو بوتل دلا ما د خپل طرف نه پری درکو د خپل طرف پی ولې راکې نو کاکا جی دا چینجو دوی د کنه او تا کې ډیر زیات چینجی دی نه نه دې ته مې ضرورت نشته او چې راتی راله نو بیا د غاښونو برش راکه هغې ته مې ضرورت دی وغلی شه شکر وباسه چې لا د چینجو دوی درکوما کینې واپس یې درنه اخلم نه نه واپس یې رانه ماله بس لاړم درنه ودرېږه کاکا ولی او پیسې ډاکټر صاحب ته ووایه چې سبا له به درکړو هغه زموږ ګاونډی دی ښځه ته دلته ودرېږه زه ډاکټر صاحب ته وایم ډاکټر صاحب هغه تا چې اوس کوم مریض ته دوی ولیکله نو هغه وایي زه به دله سبا له پیسې درکړم وی ډاکټر صاحب زموږ ګاونډی دی داسې وې ته ورشه راولېږه ماله ښه ډاکټر صاحب دا دې راولمې درله کاکا ڈاکٹر سے وہی تلی گرا چا ہر ازا او نو ڈاکٹر صاحب مریض می دل را وست ولی دا چرتا سبزی منڈے دا چې دا وایانم په قر جوړی یاره ڈاکٹر صاحب اوس را سره نشته کنا سباله بدر کم ها ها سیدا خدا سی کار وکا چې دا دغه دا وینه به مخکې دا دا وای واچې ښه Oh no! ها سيد الدكتور سيب دابا مخرم او صبالة ببيع راشم سلام عليكم يارا دكتور سيب يو خبر راتوكا سوكم چه ده قرطو خبر كي نو تور لدغا گوله ورکي دا سقي سادا گورا چه ده كور تلار شي او دغا گوله اخري نو دستو نبا پيو لگي نو سال نبا بيا دل ترامنده وخي نو دغا زنه پیسي ببتو اخلو او نوې د وای به مورته ولیکو مرګرو کو دا ویډیو هم پوه شوي وي نو دا در سره مخکې شیر کې او یو لایک هم ورکړئ